او خطیب العصر دے مقرر زمان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے خطیب العصر دے مقرر زمان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے وړاندې کیږي په ډېره مینه د باچا اسلامیک سټوډیو قبل سواد د طرفه په اوازونو لکه هر یو باچا مل خاکسا او علی رحمان حنفی حضرت مولانا مفتی فضل وهاب حقانی صاحب ته ډالۍ فرمایش کوونکې زمون ډېر ګران او محترم رور حافظ انعام الله کلام دا علی رحمان حنفی والسلام یا اللہ ورکڑے علمیت دے ہمی ورکڑے ولایت دے اللہ ورکڑے علمیت دے ہمی ورکڑے ولایت دے ہمی ورکڑے ولایت دے ہمی ورکڑے ولایت دے او د طالبانو داد خوګزرونو درمان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے وہی خطیب العصر دے مقرر زمان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے یہ پدوی نازیگی عالمانو ډیر پی مین دی طالبانو پدوی نازیگی عالمانو ډیر پی مین دی طالبانو ډیر پی مین دی طالبانو وی ډیر پی مین دی طالبانو یا فصیح لسان دے او لذیذ البیان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے خطیب العصر دے مقرر زمان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے ید خکلی دن کڑی خدمتونا یا اللہ ورکڑی عزتونا دخل دن کڑی خدمتونا اللہ ورکڑی عزتونا اللہ ورکڑی عزتونا وی اللہ ورکڑی عزتونا یا دیوبند فکر دے داعی دے عالی شان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے خطیب العصر دے مقرر زمان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے یداسی خیست کوي بیان اثر کوي په هر انسان داس خیستا کوي بیان اثر کوي په هر انسان اثر کوي په هر انسان وای اثر کوي په هر انسان وای پدوی مین د زړه نه هر یو مسلمان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے خطیب العصر دے مقرر زمان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے مفتی فضل وهاب سے قدردان دے د زړګي سر دے د هر چا ہے فرمائش دے دینام اللہ ہے د زړګي سر دے د هر چا ہے فرمائش دے انعام اللہ ہے فرمائش دے انعام اللہ وی
فرمائش دے انعام اللہ وی او کڑے صفت یہ چھ حنفی علی رحمان دے مفتی فضل وہاب سے قدردان دے مفتی فضل وہاب سے قدردان دے وی خطیب العصر او عصر وی خطیب العصر دے مقرر زمان دے مفتی فضل وہاب سے قدردان دے مفتی فضل وہاب سے قدردان دے